Selamun aleyküm hele. Tasudaf. Stërimë shej. Herë rallë. Tas të më ele që në rivale gjire pridej. O, lënge i gani më ua hej. Zë ka që Taliban u eli djarë kësok që për mëngë mani një vaka këj e gëdi gjire më pridi. Lënge i dim kidi. No, bas. Sëngë kare lungë. پګړې دې مبارک شه. پګړې دا دې اگر پګړې دې چینم ده سنگ سنگ مو ہے ګوره مسلمان ته سنگ ناری مو سمر بیا قل خلق یاستای ستړي مشه زه بلوچ منن نن نن مې د بلوچانو هغه کړی دا سټایل کړی د بلوچ شفیقه څنګه سلام ته دی علیکم السلام ټول ستړي مسه شیر شیر ډیره مننه هسې د جارسم ډیره مننه قربان سلامونه مولانا صاحب څه غوري دي تاسو خواته سره خولۍ لاړه سره لونګۍ شوه افغانستان میرا جوړ کې خدایا ټول افغانان میرا ټول کې خدایا سلامونه مینه او احترامات ستړي مشي بجی دي څه کم شپږ بجی اوس کار نه راغلم امام مې وکو مونز می وکړو تاسو ته مې دعاګانې وکولې پکې ځان ته مې هم دعاګانې وکولې تاسو ته مې هم دعاګانې وکولې طالب ته مې خیراګانې وکولې ما در سره فالو کړې دا فالو پسې کلک نه ختې 2 دېرش مخکې له سلام نه تا ویلې ما به در سره فالو کړي یاره سلام خو به دې اچولی او مخکې له سلام نه خلک نه وایي ما به فالو کړي وایي سلام ډېر ښکلی ښکاري ماشاءالله ډېره مننه بس زه چې یمه که نه رنګ مې چې ده سور ده نو ما سره چې هر شی او بل افغان ما افغانانو سره شیخ ښکاری اریان او رو رستړی مشي سبحان الله دا ټول د طالبانو برکت ده د ټولو د طالبانو برکت ده ټول د طالبانو برکت ده دا لونګۍ دا ګیره دا ټول د طالبانو برکت ده رئيس ال داخل رئيس الوزراء مزراء تو دي رئيسة دا وڑاكي ورور راغي زنگ يوه وروس تا بيا دون زر زنگ مو دي خلق استودي مستخو بارك الله يويو ويس
طالب وغه چې ورځي خسي خاورک کدا بیچاره مستی الکوزه بابا سلامونه خاص سلامونه ومانه څنګه چل شي انوایټ درته کوم بس نن اوس خود تازه تازه راغلم مال چې اوسو کومینټونه ول ول ما بیا به را واخلم ځکه دا ټول لا خلک بیا ګیله کوي موږ نه راخلی خاص څنګه اوس خود ځان نه صحیح بابا جوړ کړی دی ها ډیره زه مزه چې در سره کوي زه چې مزه اوس هغه یم بلوچ مزدستی بلوچانو سټایل مې کړی او سټایل خود بلوچانو دی خو هغه ویلی دی طالبان ویلی دی که پس دی هر څوک په موږ باندې نیوکه کوي ګیره دیم پری دی لنګې دی لنګې دی مو یې بل شی پیدا نه سو روجه یې مې راواخیستله لنګې مې تا چې دی دغې واختار اکسپټ کړی دی منلی دی وا دا خو اوس حکومت یې لاس کې ده وروره ښه څنګه یې وخت سات دی څنګه تېرېږي شکر تاسو څنګه یې قربان شکر دی الله رحم دی ته خپله څنګه یې والا شکر د عمر د پرون تیریږي مستا پرون مستا لایف کې سخت جنگ وکړ یو نفر سره کمنټونه دې قتل کنه تاسو کلانې قربان زه ها شل شلو ته نږدې شو خو شل ته ته چسکا وې ته شلو ته دیو دان دیو دو دانې لیکي وې لسره دې چسکا واخښله ما دا شل کلم ته چسکا وې وای دا خو زمونږ ورور دی دا خو زه دې سره خو زه ډېر د پخوانه مینه لرم زما غږ خو هغه موري کنه او زه د دې لایف ډېر وخت نه تعقیبوم ما هغه وخت نه چې دی یو طالب راګیر کړی هغه لایف کې هغه د فیسبوک لایف دی خلق دی ورور می خلق دی خلق دا خلق چی دی دا سوگ پیچی شکم نپری دی نه دا زمونږ به خو زما د ورورۍ نه خو علاوه دین رئیس دا خو یو ځل نه دی سره خو ما مخکې خبرې کړي ورغتا کې ګم خلق بار شوی په دې ګپ شپ کو امام راجی کزه بنن تاسو راجی ګو مخه ولې به من راجی ګم څنګه ته خیر شکر دی او د ورورۍ نه علاوه خو به زما دویم بابا چې دا غدا دی تو ګوره ما ته د بابا لقب را کړه دا زما د مسیح په ځای راځي زما د دې د ښکال عمر دا یعنی د په دوه چن زما د عمر راځي بس خوان به وکړي او نن به خوان وکړي تم ریسه کچیر تر اتلل بیا زما د هغه ګیس کلاس کمال ته بم راواخلم سید قربان سید قربان نشته درزم ستاله یم په سر به جنگ نه کوي جنگ به نه کوي خلکو چې ده کمه وعده بغدی نه زه دا ټول افغانان تم د ما په سر جنگ مکوي وعده کی دی چې زه خپل خلکو ته جواب ورکول سم تاسو به جنگ نه کوي سید قربان سید اولن اولن سید رازا راځه مننه ژوند دې اوس درځم د خیر سره خا مشرا لودین غلجی باندې لک خبرې وکه هله کوم یاره ولا کوم وسی ستړې استومانه کار نه راغلم دا اوس سبی جک سو میده می درد کوله یو رقم می میده درد کوله سار می گل دی تاسو په مخ سپراخونه کړی دی وسه می نه وا هر شی چوخ مقصد لاړم کارتا ډوډۍ می تر اوسه پورې نه د خوړلې ما پرون شپه می چې خوړلې تر اوسه پورې می ډوډۍ نه دی خوړلې او بس کم سکم دا ګور اوس می ګلاس مخ کې او بس کم میده می بیخی بیخی درد کوي زنه غواړم فقط یو سو د قیراغ لم چې تاسو تاسو زما دا مبارکه سیره ووینئ لږ خوشحاله سئ که خفه استئ که نه اوس څوک چې کنځل کوي والا زه به ورته شل کوم نه نه تاسو مه کوئ تاسو کنځل مه کوئ ښه تاسو ما ته وایئ چې نن تاسو ته خپرونه یو څو دقیقې تقریبا یو نیم ساعت یو ساعت دپاره څه شی جوړه کړو ورکه سوچ په تا پسې خبرې کوي هغوی سره هم جنگ نشو کولی نه څوک چې ما پسې خبرې کوي ډوډۍ وخوره له کوزی بابا خورمې قربان د شم ورور مې څوک چې ما پسې خبرې کوي څوک چې ما پسې بد و رد وي څوک چې هر شی وي تېرېږی ته تېروی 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 غوندې لونګۍ بانډیواله یو توره غوندې لونګۍ به له خیره سره زه پیدا کړم سپین پاچ خده کتور پاچ خده مادم سپین خده کتور خده دا ویا یو نفر را واخلا سر گپ شپ چوکی وکړو
نن ګپ شپ لګوه. صحیح ده، نن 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 د چه شي په اکله باندې خبرې نه کو. نور خې تور ښه ده، توره لونګۍ صحیح ده. الکوزه الکوزه په دا یو عادت خو دې منم، په کوم عادت اچکزی صاحب؟ مشره جواب نه راکړې. نن موضوع ګپ شپ ده، ما باندې ګپونه نه لګوئ. طالبان معاف کړه نن شپه، نن شپه معاف دي طالبان. نن دې تاسو په خوښه باندې صحیح ده، نن دې تاسو په خوښه باندې او د تاسو په فرمایش باندې توره لونګۍ پیدا کړه. لونګۍ داسې ښکاري لکه د هندوانو. پروا نه کوي ورور جانه، فکر وکوه چې ته چې ما ته هر شی فکر کوي هماغه فکر وکړه. ریکویسټ آن ده، که څوک غواړي چې ریکویسټ وکړي نو ریکویسټ مې خلاص کړی ده. آفرین آفرین. او دا خو دونه زر زر راپیدا نو مخ پد مخ ته اجازه نه سته هیڅکله، نه په ګپ شپ کې سته نه په بل شي. دواړه شی جوړې برابر یې، دواړه ستړي مشي دواړه. الله ای وخه ماشاءالله. کو دې سه څنګه خې وخت سات دې ختيري څنګه استه تاسو خې څنګه استه د چا په د چا غږ ډبل راځي. تاسو دواړو کې د چا غږ ډبل راځي؟ تاسو دواړو کې د چا غږ ډبل راځي؟ څه یم نو موږ ته خو پته نه لګي. نه نه، خو تاسو خپل کوشش وکړئ وګورئ چې پته ولګي. مشره زما غږ ډبل درځي؟ پاس سړي کې زما غږ څنګه ده؟ زما غږ څنګه ده؟ ډبل تلار سبیر تبیار است قربان. صحیح ده عثمان علی ورو رات سنگه. الحمدلله خی مشرا والله، بس ډیر کوشش کو جه تا سره خبر یو کال کو زیا صاحب زمون ګرمان ده. بس سوخ وستم کلا نا کلا، بس من کشران ته وخت نه راکه. بس وس خوراغله، بس وس خوراغله. او دا او دا او او اغم د تا اغم د تا خراب ده چې خو زه خې پروا نه کې اوس د قیمت خبرې وکړو. ته دې خوا ته کدا ګلالي ګلالي قربان دې خوا ته چې نو ګورم شي دې اس والله ټول مې ورونه وخېن دي. بس وې جان سلام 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 سلام. څنګه ته څنګه نوم دې چی ده؟ شیما وای شیما شیما زما لور کیږي. زما لور کیږي زه به ځان سره وساتم. ګل انی نور دان دو درې دان نور لري انی بل نه ته خو مسافر دی. درې دان نور لګانې مرمه یو دان تم کیږي سالور بسی سالور بسی. دا چانل نه شېما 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 څوک در باندې ګران دي؟ یار در باندې ګران ده کوم دي؟ یو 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 څوک در باندې ګران ده؟ څوک در باندې ګران دي؟ یو بیا دي څوک در باندې ګران؟ مور ده خپل مور. وی تا نجار تا نجار تا شما جان اللہ تعالی دے راتا نکسالی نکسالی ستر رکھا. امین امین. داز من بس لول اسم شر دے اسمی نا جستا سو والا سکش دے من اوس دابل نوبت دی دابل راگر دے بل دابل تا خوبا موک بر کو کنا زمغانستان ګلاندې وې تا نجار
تا نجار تا نجار خدای پاک دې په وطن کې سوله راولي مورکۍ چې په ګډه باندې لا صحیح نه قربان علی کوزی صاحب دوی هم وطن بس خپه شوي مونږ هم بس تاسو شان مسافر یو امریکای ته راغلی یو بس الله تعالی دې ورحمه الله تعالی دې ورحمه خا اوس دا بل ترازو مینه ورکړي ماشاءالله دا بل ترازو دا پتاوی چې را قربان هلال هلال تو سمره ماشاءالله کیسته یو شای ممدا هلالا هلالا شای ما در سره جنگ کوي ته لکه نه کوي ولی نه کوي ولی نه کوي جنگ کوي کله کله جنگ کوي ور سره نام خدا شایما کو بهتر ده شایما نه شرمیږي خدا شرمیږي او دا ته سیدا چې دې ته کور کور کې څوک څنګه وینو بس دار چا په مخ کې چې څوک راشي بس هم دې سره لګي بس الله تعالی دې نیک سالم کې خوښ شمه چې سره خبرې مې کولې ماشومانو خیال ساته او زړه متنګا وا خدای په دې کوم څه قراري دا ولې دا زمنګ اندا ګلان ان شاء الله چې خپل وطن ته ډیر پلو ګرځي ان شاء الله ان شاء الله چې جوړ شو مونږه دار مان دې چې به ته خپل وطن ته لاړ شو الله په دې وطن کې خو وینه نه دې غوخه په لاونه خو په خپل وطن دې وچه ډوړي سو ولری ما ته سو ولری دې نو ته سو ولری بس زه خو پتا ده دا ویل لرم چې دغه دی نن سبا داسې خلک دی که نه مشره زیاتره ستا ویډیوګانې زه ګورم ته د طالبانو په خلاف یې پاکستان په خلاف یې که نه نو داسې خلک خو مونږ هم نه منو که نه چې راغلی زمونږ یې څلوېښت کاله درې څلوېښت کاله وینې اوس کړې و هغه به راځي اوس به ما ساتنه کوي که نه نو د دغې په اړه هم دغو نه زه داسې خلکو نه داسې تمه نه لرم او دا کېدای شي دا خلک هم ته نه لري طالبانو حکومت چې راغلی مونږ هم پکې همداسې دا ښه ده چې تا نه راشه ما بیبي ورکه سوې نو دا کندوله که پکې بیا چېرته پیدا کوله زما نوم ولسکشر ده ولسکشر ماشاءالله صحیح ده کنه دوه دانې تا باندې زه یو دانه نوم کېږم بس دغه دی زما یو شیما خاطرې د تا نوم به خاطرې صحیح ده خاطرې به دي شیما صحیح ده خاطرک صحیح دي مننه قربان خط په تاسو ته غواړم الله دې خوشاله یو پیغام بل لرم د خلکو ګوره ځینې خلک په منټ کې غلط دا کوي ګوره داسې مه کوئ اوس ما له په دې زیاتره په افغانستان کې داسې د خلکو تعلیمونه نه دي کړي اوس په غټو غټو پښتو چوکیګانو باندې ناست دي که نه مال بوتیا مونږ هم دوه رسن نه پارېږې خیر مونږ هم پکې په چوکۍ باندې کېنوئ که نه دا د کونړ زه خو پخپله د کونړ ولایت یم که نه دا د کونړ دغه نمایندګي ما ته راکړي انشاءالله ولې نه تاسو دا راتلونکی نسل تاسو زړه مه ځوروئ یو څو نه وخت به انشاءالله بېرته به له خیره سره ریاست جمهوریت تاسو ځوانان به پکې ونډه لرئ ملکان مم تاسې هستئ وکیلان مم تاسې هستئ وطن امیدونه به له لاسه نه ورکړئ انشاءالله انشاءالله بس علي کوزی صاحب خبرې مې درسته وکړې سخت خوشحاله شوم یاره بس مونږ ته څه خدمات مسافرین در باندې خفیر است
دواړه ګلالي ماشومان زما لپاره بای بای نو مخه ترې ښه بای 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 افغانې ده خو دا سمره خپل دا او ماشاءالله ته زما جګر ډیره مننه ستړی مې وروره سلام علیکم زه سه جوړی په خیر راغلی ستړی مې هر کله درته وایم خیر اوس څنګه چې له وخت زندگی ختیریږي والا بس تر اته وای کنه مخکې خو به د ادم ملک ته مکه ولا اوس خو درنه بیخي پاتې شو ولې ته پاتې شو نو خو دا اوس په ګندال کنه نو سپګن بریس نو سپګن نو سپګن راغلل منګل کس وطن ته نشو تلل نو کته لاړ تا ته وړیر زید په کاری ته ټول عمر خلاف دې وښ نه ګوره هغه څه چې سپګن بار کار کوي هغه بخپل کار کوي مو ته بخپل کار کو سپګن مخپل کار کوي یو خو بنی تا خره پوری خو به یو نه پاتې کیږي ګانا او دا خدا اوړو راوړو ما نه تر اوسه تا خره پوری خو به واز نه یو پاتې تا خره خو به زه واز نه مې وسو خو بر اثرې کنه بالکل وہ تو خو د ډیر وخت نه د مبارزه کې زه تقریبا ترکیه کې یو مې او تر 15 کال مخکې پاغه وخت کې ډیره قوي مبارزه ته وس چیرې قربان وس چیرې چې ته ترکیه نه بل ځای ته ورسېدلې او زه ته وسه پورې ما خبرو کې لګې ما زه امریکا کې مې اوس ترکیه نه سره کوم امریکای ته راغلې اروپا ته راغلې اروپا نه د سره راغلې درځم استا خو ته کاناډا ته ظالم داخل غتم چلو نه خو وي خو په کوو تو کې زړه سول ستړي سول بیچارهګان داخل غتم چلو نه خو دغه زه ترکیه کې اوسېدم مالتا اقامه لرل د ترکیه کوړ ته لاړم په افغانستان هغه چې لاړم ایستا دغه شو د نظام چا پښو شپ کې امریکای لاړم وسه ته ته چی وی امریکا کې هیڅ شو راته نو یزنات مې دا کړی دی بس خپل کار کوي خپل ژوندۍ کوي تیارا کې تم جکس وی تیارې ته وخت مراغلو خاطر ته ته تیارې دې زری څو کو سره کم حالو په دې تیارا کې سره کم بیروارو په دې تیارا کې چې شې درته خندنا کو چې شې درته ډیر تاریخ معلومې ده سره کم نن نن او تل چا پرې خود له واسطه دې درلو د لښپ دې کړي وا څو کو لګ زری د څه کارو چې زما دیو او خو دلته امریکا کې هغه زنګو ماته وي چې زمون دا غي او تری زوی میدان کې ترجمانو ول چې زما بچی راواله میدان ته راش اخه زما وای راواله میدان ما چې هغه اوس یو کلن لور مې دغه مې ووريره مې وا جوړ خیر خیر هغه مغي ول زما څخه کابل ته چکر ته زما دي خلک زما کور کې زما خور سم مخخه کوله ما سه نه کوله ما او ته خلک غواره پته نه لګي ما سم مخخه وکړي ښه اغه وکالانه ورېره مې راوسته استراغلو میدان ته نو ما هغه سره د اسناد مالوس په ډېر په قدر عزت موږ میدان ته نو وځو خو چرالو یو دز سازي د جدا بزرها او خلک راغلي اوغه کیږي یا مرګ یا امریکا هغه بس خو زه یو شپه وکړه کورته مې زنګ وو مال دا کار نه کیږي مال زه به ته درځم زما خو ځان ته بيخي فکر نو چې زه به امریکای ته ځم شپه دې مغه کې کړی دا شپدې نن ته یارو میدان کې وکړ نه نه بارو تیارې میدان ته نه وتل نه کېده بار دې چې شپه وکوله خو یو 12 بجو پورې میدان مخې ته مو به لاړ مرزان قیمت کې خپلوان ول ته شپې ته لاړ موږ د کونړ نه راغلې وو ښه بس هغه زمونږ چې کوم خپلوان بیس کې ترجمان هغه نمبر باندو او بس سار لاس نه ه بجیره ته زنګ وو چیرته مال ما زر زن قیمت کی مورتل ز میدان کی نو میدان مخ ته مال و درګه دا کستر بسرا وزي هغه ز نه چراغ لم بس ناس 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 د شپې و بج شو 2 بج شو 3 شو لي ستراوت و تو کس استعمال درې و ولي بچی دي را واستعمال ز څه خبرو مال مونږ باندې به وای رازه چې زو استراوستمو شپم وکړل او سار ته اجازه کې کینه ول وای زې لاړ شي وای په کم تراب زې نو مرسه ای دا نو کوټه مې زنګ مال لاړم امریکای لاغه نه منل
او وريره دې څه شوه؟ هغه مې را وستې دلته ده. و کلن وريره دې تا سره ده؟ هغه ما سره ده. زړه یې تک نه ده بیچاره بچی وي یا مور پلار وي؟ مونږ ته تسلي راکوله وای، مه خفه کېږي، څه خبره. هغه اوس زه اوس کالیفورنیا کې یم، هغه جورجیا کې ده. نه دا خبره، دا خبره ته رښتیا وایې که ټوکې کوې؟ په خدای یقین وکړه کومه ټوکې. دا اول چې دا هلک راواغوست، هغه ویل چې 20 کلن یم که نه، هغه زمونږ کلیوال ما سره یو ځای راغلی. ښه، هغه هم هغه کې ده، امریکې کې ده، هغه ټکساس کې ده. هغې تقریبا ټول ورونه او د هغه ورور ترجمان، هغې هم ټول یو ځای راغلي. مونږ یو ځای، مونږ به اجازه. دا وي رښتیا وایي، هغه د هغه وي رښتیا وایي. خیر، تاسو اوس مسخط قبول مبول خواستئ امریکا کې شیان، اسناد مسناد شیان خو یې درکړي. هو، هر څه مې اغوستي دي. بس امریکا خو ډېر ښه قانون دی، ولا ډېر ښه خلک دي. مو خو د جو بایډن مېلمانه یو کنه؟ ولا دا ډیره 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 جالبه خبره نه ده؟ نه منله کنه، چا را سره نه منله چې د امریکې ته ځي. اسې ګپ وو. ښه، چې امریکې ته راغلل کنه، اول چې امریکې ته راغلل پریوتلې امریکې ته، څه احساس دی کو؟ ستړی مو سي د لاغه جانه. غم خدا و چې واشنگټن ته چې راوستلو، زما په دغه و ده شپې ورځ تغییر پیدا شو. دلته شپه شوه، هلته ورځ شوه. بس داسې به یو رقم له دو ځانون نه به نه خبر چې دا لکه پوډرین چې یو ګوټ کې پراته یو، څوک بل ګوټ کې پروت یو. نه، تاسو تاسو چې کله راغللی، تاسو دا فکر نه کوو چې دا خو به ما یو وخت کې په هغه کې راډیو کې اورېدله چې دا واشنگټن ډي سي ده. تاسو زموږ خلکو خوستو خبر هغه یو خوستي کور ته زنګ والی دی چې واشنگټن ډي سي کې ما غرادو کې چې وای وای بل هغه جانه ته ستړی مه شې قربان. خیر اوسې، مننه الګوزې صاحب، د ښه خیرت دی، په خیر صحت دی، ښه دی. نه ولا، زه په لندن کې یم. زه خو همدا چې په دې دغه کې رالمه، په مشکلاتو کې رالمه، په لندن کې یم. ښه، ته هسې مشکلاتو کې تللی لندن ته؟ دغه شی دي خلک، ده ترکیې ته راغلی، ترکیې نه بیرته تللی افغانستان ته، افغانستان نه به د تیاره کې ننوتی ده راغلی قطر ته، قطر نه اوس دلته پروت ده. او دینه جالبه خبر دا ده چې د دومره وخت مسافری تیره کړې ده، زړه یې خفه و، خو وریره یې ورته وایي چې خفه کېږه. بس بختور دا ډېره جالبه خبر ده په خدای، چې یو ماشومه تا ته وایي خفه کېږم. آفرین دې دې ماشومې. اوس دې ماشومې کار به څنګه سي؟ نو اوس دسې وه، زه دلته کالیفورنیا کې وم، او زمونږ بعضې لکه ترور او دغه چې و دا په جورجیا کې وو. دلته ما سره زه به کار ته تلم، اوسېده لږ شانې ما سره مشکل و. بیا م جورجیا ته ولېږله، نو هلته لکه هغه مکتب کې چې نور کارونه اسناد مسناد هر څه شوي، مور او پلار به ډېر زر راشي وایي. یاره، تا ته دې دعا کوي. لغمان ته کله تللی؟ هو، تللی یم سوزلی. دا تازه تازه چې راتلی لغمان ته، خو دې کوم چکر نه وهله؟ یو میاشت مخکې تللی وم. ډېره مننه چې راغلې ما سره دلته، یو شپه وخندلې. د ځان خیال مې ساته، د وریرې خیال مې ساته. بس بریالی اوسې ورور جانه. مننه وروره، ښه وخت ولرې، خوشحاله جون. قربان دې شم، ډېره زیاته مننه، ډېره زیاته مننه. دل آغا جانه، دا راته وایه چې ته څه رقم تللی؟ والا لګوزیان صاحب، زه خو چرشانی خبرې رالمه. زه په سعودي کې وم، د سعودي نه چې رالمه افغانستان ته. یو دوه میاشتې مې په افغانستان کې تېرې کړې. نو زمونږ دلته یعنی ورور دلته و، په لندن کې و. بیا له هغې نه زه ترکیه ته همداسې زمیني رالمه، خو زه په ډېرو مشکلاتو تقریبا 15-16 میاشتې ما په لارې تېرې کړې، او دې لندن ته زه راورسېدم. نو ټول ستړي مشې، په خیر راغلی. ته شپږو میاشتو کې لندن ته ورو، دا ډېر ښه خبر ده. شپږو میاشتو کې سړی لندن ته ورسېږي، دا خو ډېر مشکلاتو کې رالو کنه. هغه پلار مې ډېر مشکلات دي، خو یو لنډ مشکلات د خاطر به درته ووایم چې تېره یو 3 میاشتې مخکې
یو مشکل را باندې راغی په چې کله لندن ته راوختو د کښته یو دغه بل چې مشکلات کنه چې منګه چې کله کښته کې راوختو څلويخ نفر په کښته کې واچولو ښه څلويخ نفر چې واچولو کښته منګه دغه کې څنګه روانه تل د چپا چې باندې راغله نو چپا نو منګه لاندې په دغه کې سر کولو دا چپا یعنی دغه مکمل ډکه شو لکه منګه د پاسه منګه باندې راغله ښه نو دا هغې نه بعد بیا منګه چې وو مونږ کې دوه کسان درې کسان زوبم شو بهیم تېرې شولې نو هغه مونږ بېرته ووتو نو هغه ځان جوړ کړو خو زه هغه څلوېښت مات چې رښنې ماسکټ هم نور اچولی بیا هغې نه بعد هلکان را حرکت وکړو نو اوولس کسان پکې راکړو اوولس اتلسم کس زه رالمه نو ما سره چې وو د تیل سره پاتې ول تیل پاتې هغه مې را واسه را منډې مې والې خو هغه مې دغه ته ورکړه د کچاکبره په شخوال چېرته ځي مزه بس هماغه کس هم بس دی ځکه کښتۍ نه ده کېږي هغه چې ما یو ځای پور راوړله د کښتۍ ته کښتۍ کې مې څنګه ورکوله بس یو کښتۍ جنریټر سټارټ کړو ایسته مونږ بس ما ورکې ما راټوپ کړو بس ما دا خېټه پاچولي وو بس حرکت مو چې پنجه کړو ما حرکت مو کړو هلکانو لاس راکړو راجګي کړم نو بیا را روان شوم خو زه یو درې ګنټې مزل مو وکړو درې ګنټې وروسته نو هغه مشکلات هم دومره راغله چې کښتۍ د یو د ټوپ نه یو اړخ نه هوا ووتله یو اړخې شوه نو لندن عسکرو ته او د خلکو دغه ته هم زنګونه وویل خو زه کور بعد هغه لندن عسکر را ورسېدل او راجیږي کړو ورکې نو نه ساعت مزل به کړو سلام دا څوک یې تاسو سلام دا څوک یې تاسو سلام سلام څنګه شکر الحمدلله تاسو څنګه صحت به ښه ده شکر الحمدلله تاسو څنګه والا شکر د زخی میله په بیله چې د پاکستاني په نامه باندې ما سره څوک راغله خبرې وکړو زه به هم د بې نظیرې تنده پې ماته کوم څنګه د کینه دی او مای ګاډ څه خبره ده وای ښه ده چې دواړه پښتانه یو یو بنګړې مې مات چې څه دنیا خو نه نه شي په خیر موږ پښتانه یو زه تا پیژنم او زه تا پیژنم ته ما پیژنې دا نړۍ پیژنې خو دا خو نړۍ پیژنې خو دې ته پیژنې دا بیخي بل لقب ما پیژنې ته چیرته ورکه تا پاتې کړم نو ورکه شوم ا ستاسو دا ودی ورکه شوم غنو ښه اکه سیم لکه څنګه چې یم اکه زه کې یم کوم ځای کې چې یم امه غځه کې تا خو ل رازم ازل ته پته مو ما وریا صاحب ستړی مو شو وریا صاحب رازه ریکوست وکړه تا خو ل چې زه رازم ازل ته پته مو ته خو بیا لاړې تا وی چې نو ته پټ شې زور کنه دا دونه وخت کې په دې واتس اپ کې چې ارشه ویلې نن ګوره مخ دې مخ کارې پروا نه کې نه غلطي وای تا چی ویلې ماته څنګه خبرې نو وای نو ګوره نن زه نن ډیر یعنی چی شي درته ما په خاغه کې ما کنه په خي اړه باندې چې څو هم سار مې مریضي تي رکړې وس خې ما شکر الحمدلله وس خې وس دې خلکو ته وای چې ته چی وای زه سوګي ما ما ته سره کم پیزه نه او دی واتس اپ کې تا ما ته چی وای چې وس زما وې ته ته خپته رچ وس په خلکو ورخلې ځوان طرف ته ما ته پته ده نه تا پریدو نه ما نو خلک چې خبرې کوي خلک چا نه نه ډایریږي نو نو ډایریږي نه سی بیا خلک بیا تا هم خپه یو تا په څه خبرې کوي ما به څه ونه کوي پروا نه کوي نو خلک خو مینه کوي هر چا په څه خبرې کوي نه دې څه نشم کوم څه نشم کوم چې تا په څه خبرې وکړي دا دی پاکستانی دا نوم چې د لیکل دا په ما باندې ډیر ښه لګېدل اوس ته پاکستانی کنه دا وایا الحمدلله د کوم ځای د سواتی چا وایې چا وایې چې د دا سکوي چې زه دومره ښه ذهن لرم کنه نن نه راته میاشتې کوو میاشتې مخکې دا ما سره غږېدل زه دومره ښه ذهن لرم دا سکوي چې دا میاشت نو اوس په کال وشي
نه و میاشت یا ته میاشت مکله چې ما واتس اپ بند ک خدای په امام خلاص ک ا واتس اپ کله کوزی ته واتس اپ نمبر سر نه چې زه درته در کما نشته را پلیز یو واتس اپ نمبر مې درلوده هغه مې بند کړ دی او ظالم خود سے زنگون دون میسجون کرنا بس دا اوسا پوری ما پتا ما باند ناستا دا نماز رشتا پورا ہے دا کی گمو ما سو دی الگوزی چا بلوار تا پرام برشتا ہے ما تو جل داری کر اور ما تنگوال نا دیکھڑا پلیز ہوا ہے رتا ما تا تو بیو جی کال کڑا نا کال خود دینا دا کڑا ہے خو مقصد دا دا چین کال اوہو تا بیو جی کال دا تا لما تا زنگ نا دا وحلی تو ہے جرات پیدا سو چتراغ خبر ہے ګوره دا وی دی ال کوزی دی واتس اپ شماره ته خلکو خپل ورته لیږي دلاغا ته مجرد ہے نا ما وعده کړې نو ماته دې سنو باندې سنو دې سنو پلیز نو می دې کړې نو می دې کړې ما سره وعده کړې چې کړې دې کنه ما دې کې آی ڈونٹ کیر آی نو صحیح ده درګی سي دوه پر نر تر کم پدای کی بس کوم صحیح ده پاکستان والا ګوتی اوچتی کړه ده خو چوتا وای چوتا وای ناران یې کنه نا ته اوس افغانې میړه کې ک پاکستانې زور څه به خبرې کوو ان شاء الله نه نه دلته به تو یې کنه ورسته به شخصي خو خپل ته به تو وې الګوزیا چې فرما پینې دی الګوزیا چې خبر رانه خراب نمبر خبر خوش ہوئی اولا غلاړو بس په خاور ورته ما مسج پریخه او فونو ستاته کنه واره کته چیر ته ور کور کتاب سو خو نه فر ډیر ګرځي سلامونه ول اس کشر تا تا د بل لاندې مرګ ټول دوستانو ته مننه خوشاله کوم نه فرخه علي کوزي سیب کوم نه فرخه پله په یې نه ما غا نا غخ می تو ته ته کې جوړې دا ډیر خطرناک سره باندې خطر کړې دا ته ډیر خطرناک سړی تا ځکه چې سکه نه ما ما پسې خبرې ته ته دې منډه سړی دې تنده سړی صحیح ده ځکه چې سکه نه مال کو دې سه نور ته هم لګو فور کو کې ته اجازه دې لا غور را لاړ خپل هغه دغه کیسه کې زنه ما غونډې لب لب ګان ته ګرځي ما ورته چې زه ګلبدین ورته ښکار کوم مکه دا سه مکه کنه ظالما دا وای چې دا ما په څنګه ښکاری یار ول اس کشر دا سه ور سره ښکارې زمونږ ول اس مشرې زمونږ ول اس مشرې ته ترنه قربان ګور خیر وسې دا پاکستانی خو دی ویلې دل کنه او خبر مرتواوري دی ستاسو ول اس کشر دا ورور جان خلک په مین دي خلک ور سره مینا کوي خلک ور سره محبت نه زمونږ ول اس مشرې ول اس کشر نه ول اس مشرې کشر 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 چی یاکته ولس مشر تلری کشر چی خی
نه ته نو ولې هغه ته دومره په قارې چې ته وایې چې زه دا ګلبدین ورته ضرور ښکاره کوم. ولا ملا هبت الله مرته ښکاره کوم. السلام علیکم. علیکم السلام مشره ستړی څنګه چل دی؟ ښه طبیعت دې ښه دی؟ وران لاندې ورور ته مې سپیشل سلامونه وي. څه حالتونه دي؟ څه سوال؟ شکر الحمدلله. تاسو ښه؟ بس الحمدلله. ښه په سور کې خپل حالونه وایه. ته څنګه یې؟ طبیعتونه دې څنګه دي؟ ولا نن خو ښه یو، بس راغلی یو څو دقیقې مال چې ودرېږه دا دوستانو سره لږ زري ټوکې چکالې وکړو. بیچاره ګانه میشت ما توی تریپ تندی ناستې وې، لږ زري وخانده مال. صحیح ده؟ بس دا خو دې ښه زبردست کار شروع کړی دی نن په دې چې هر وخت د تندې لوبې کوې، نن دې که د خندا لوبې شروع کړې. دا خو ډېرې ښې دي، پوه شولې؟ نن ګوره عاشقان هم راغلل، د مینې اظهارونه هم کېږي، واټساپ شمارې هم اخیستل کېږي، تاسو غوندې مشران هم راځي، کشران هم راځي، ټول که نه بس مینه او محبت د درګرد روان ده. نه دا خو د قسمت خبرې دي، پوه شولې؟ دا خو خبره خبره ته کومه زړونه چې کوم دي هغه په قسمت باندې تقسیمېږي. څوک په یو وطن تقسیم دي، څوک په بل وطن تقسیم دي، هغه خو دې پرې نه وي خبره ته کومه. او الحمدلله ښه الله پاک ښه چهره در کړی دی، او ښه ښایست الله در کړی دی. پښتون خو څه چرته هم دی، هغه ښایسته دی. دا نه دی چې صرف خبره ته کومه په ملک باندې، په ملک باندې نه خبره، پښتون خبره. زه په خپله عمارات کې یم، په دغه عمارات کې ما داسې پښتانه اوچت کړی. ما یوه ورځ په ټیکسي کې د تور کلر کې دوه اوچت کړلو، چې کله مې اوچت کړو نو هغه ډېر ټریفیک ځای ته تللو. په ایمان درته دا کیسه کومه، دروغ درته نه وایم. نو چې کله تللو نو بس ډېر هغه ځای کې ډېر بور شوم، ډېر لکه ډېر انتهایی بور شوم. نو بیا مې ځان سره کنځل وکړلو، چې کله مې کنځل وکړلو بس هغوی خو هېڅ هم نه ویلو سر ته. خو چې دغه ما خبرې بیا کنځلو نه برمانې شوم، بیا مې د پښتو ګانه ور واچوله ګاډي ته. چې کله مې ګانه ور واچوله، ما ته چې هغه پخوا کوم سینګرو هغه خوندوسه کې د نه سینګرو کې نه دی. یاره چې کله دا ټکی راته پښتو کې وکړلو، قسم دی پر هغه بریک او پر اکسیلیټر مې خپه نه شوه ټینګېدلی. دا خپه مې داسې رپیدلی. نو الحمدلله پښتون د دنیا په کونې کونې کې پروت دی. او هغوی ویل چې مونږ په کینیا کې یو، مونږ ټوله فیملی په کینیا کې دی، غوړ کلی زمونږ په کینیا کې دی. نو دغه شی دی خبرې چې پښتون ته په هر ملک یو، که د هر یو ملک نیشنالټي، هغه ته الله پاک خپل حسن او خپل حساب کتاب ورکړی. بېشکه پښتانه ښایسته دي، واقعیت ښایسته دي. دا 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 هغه خبره نه ده، واقعیت پښتانه ښایسته دي. او زه خو داسې ده چې زما چهره چې ده نه پوهېږم، زه خو نورستانه یم اصلي، که نه دا خلک. بس دا خو خبره ما درته قسمت مې درته وویلو که نه. دغه انشاءالله چې د تعالی ایپ کمبن ډېر پېژني که نه. او ډېر خبره ته وکړمه، د چا یو ځای نه رشته دی، د چا بل ځای نه رشته دی. وګوره د تقسیم خبره دی، په ملکونو ملکونو کې داسې ملکونه دي چې د هغوی په منځ کې راسره د درې درې څلور څلور زره کیلومیټرو مزل دی په منځ کې. خو د هغوی د راسره نصیب شوی، د هغوی د راسره رشتې وشي. نو اوس نن ته ښه خوشحاله یې، تا سره چا خبرې کړې دي که نه؟ نه داسې ده چې زه سوشل می هغه داسې نه ده که هغه زموږ استاسو پښتانه ده، زما ورسره ټوکې لرم. هغه داسې هغه خاندان نه ده، زه یې پېژنم، ډېر ښه خاندان نه ده، ډېر ښه خلک دي. او پښتانه ده، دا دومره پښتانه چې غږېږي، او پښتانه چې موږ سره وغږېدله بدورتمو. زه خپله خبرې خبره ته وکړمه ورور جانه، زه درسره سپا خبره کوم. زه خپله خبره د پولي دي غواړي ته پاتې کېږم. او زما رشته چې کومه دی هغه په ننګرهار کې دی، خبره ته وکړم. د چا په یو طرف یو، د چا په بل طرف یو. انشاءالله تاسو په لای باندې څومره مري کوم ننګرهاریان هغه هم به ټول پېژني انشاءالله، پوه شو؟ ننګرهار کوم ځای کې دی خې خې کړی ده؟ والا هغه خو مې خاص په دیبالا ولسوالۍ کې شپورې ورته وایي، خبره ته وکړم. دا هلته مې رشته کړې ده، او په چوټي چې کله لاړ شم، درې میاشتې چوټي مې، دوه میاشتې په پاکستان کې وم، یوه میاشته په افغانستان کې وم. پوه شو؟ زمنګ لالا یې بس دغه خبرې سترګې چې دا په بڼو بڼو نه هغه کېږي. زه دا کوم هغه نه لرم، چې ولو که زما خپله خور هم غواړي د پېښور پښتون سره واده وکړي،
بس مو واده شوی دی خدای پاک دی وسه ودان نه کچیر ته و ډیر رښتیا ری ډیر رښتیا ری دا خو شي په فیسبوک او په ټیک ټاک باندې خو دې خپل خبره د خپل با زه چې ال ته نو کوم چیر ته لاړ شم ولې ته لاړ شم دا خو بس هغه خبره دی بار ما دا خو خبره چې کوم کم کل خلک یا هغه په دې شی باندې نه پیږي خپل پال ور د پاره هغه سس نه کوي خبره تا کومه پوښ وره کنه نور چې وبچا په لخت په بیلې کړی دی خلک به هر شی هر شی وي خلک به هر شی هر شی وي چې چیرته په پښتون نامه ته جار کې بالکل د کی شک دي سره اکرام جان ډیر مننه لالا چراغ له مونږ سره ډیر مننه تاسو یقین وکړه تاسو په فیسبوک لایو کې په ډیرو لایو پرو کې به درته خبره د کال ریکوست کړې ده خو بس نن ته خوش طبیعت کې دی واخصو ته چې زمنګ لالا یا دا زمنګ لالا ډیر کم سره بس دا ان شاء الله خبره تا کوم در می خبره پولم کړلې او ان شاء الله دې راوال به دي خبره هر یو پرو کې ډیر زیاته باندې نه چاله زیاته نو دا سمره تا مرګري راځي ټول ته زړه زړه د ګهره اسلامونه او دعاګانې کوم ډیر زیاته مننه ډیر زیاته خا توه کنا ولا پاغي باندې خو دې تفسيري و وکړل په لايف کې خو جرأت پیدا نه کچ خبره وکي اغه نورستا سلامونه برو جان دا زموږ د ننګرهاریانو زوم ده برو جان موږ تاسو پښتانه یو موږ تاسو پښتانه یو سعید پښتانه یو موږ تاسو زید نه ګړم چې د کابل نه په سراتیر شپ په وزیرستان کې په سواد کې په هر ځای کې زه عیب نه ګڼم زه هیڅ شی زه ګوره زه یو رقم کوي لرم واده کول یو انسان واده کول یو چا سره زه دا نه وایم چې تا انګریز او کوله تا پلانې او کوله انګریز هم کې مسلمان یې کا زندگی دې ورسره تیر همدغه شی چې ابو خزه زمون استاد سولي کوي چې مثلا د غیر مذهب سره واده کوي کدیږي کله نه تاسو ټلیفون کې کوم جنجال لا شته رګ می ډبلیږي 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 نو زه دا وایم چې زه تاسو ته واده یعنی کا تر کوم چې واده یعنی واده کول واده یعنی واده کول واده نه ده واده کول دي د سو د خلکو په مخ کې وعده کول چې د پلانې زه ځان سره د مرمن په هیڅ باندې وعده کړم چې تر ټول عمر دې سره پاتې کیږم ځان پر مخ باندې سیدا دا وعده کول دي او چا سره د چا په مخ کې وعده کول دي چې دغه پلانې سره زه خپل آینده زندگی پر مخ باندې خپل د موجودې یوې وړې مخې خلک کوي نو زه دا وایم ته لږ زری بیرته راسه جان تاسو بیرته راسه چې ځکه چې تا غږ ډبل کی اواز د سین د اوس څنګه شو نو واده کول دا زایب نه ګڼم چې چا چا سره کو کوي به الکه زه خلونګې لرم کنه خولې چې شترالېږي ظالمه نن مې ډیر ښکلی ښکارې د نظر نشي بس ویختان په سر نه یا به خوله په سر یا به پګړی په سر کې زویم چې راځیم د غلطه به بس کو زویم چې راځي هم دغه ځای کې به بس کو خدای په خدای په معنی به هم دغه ځای کې وکړو تیګه په ځای درنه خدا ګایم لکه بډوډې او خرم د تاسو په اجازه باندې څنګه متبه ده اجازه ده داس مردار رنگ دې په سر کړی ده الکو زه ډیر ګران را ته ټولو نه اس جار سما ټولو نه لایو یو هو سل په سلو کې ولا ډوډۍ خورم یقین په خدای وکړو دا تاسو چې ما ته مینه راکوئ که نه دا دومره مینه چې راته کوئ دود وکو ځان ته
دا تاسو چې دومره مینه راته راکوئ که نه دومره مینه، دومره مینه چې تاسو را ماته راکوئ دا نن راکوئ، دا نن خو بیخي زیاته ده، دا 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 مینه او دا محبت او دا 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 زه دا ډوډۍ پرېږدم، زه پوهېږم زه ډوډۍ پرېږدم، ځکه چې نن د تاسو مینه بیخي زیاته ده. اصیل پښتون قربان مشم، نن مې سم زیر سم یوه دانه توره لونګۍ راته راولېږئ دوستانو. ساحل ساحل چطورستی؟ ساحل ساحل چطورستی؟ تو کدام توفه از طرف ساحل بود؟ او بچه تو خو گم گم استی برادر، نام خدا چی کارا نکده با خدا. یو دانه توره لونگی را تر ولیگی، یو دانه توره لونگی را تر ولیگی، خسته غند لونگی را تر توره را ولیگی. لخیره سره ادرس بزت است، ادرس بزت است. نکو دیگه سایل، نکو دیگه، نکو. ادرس بزت است را ولیگه ما. اوس یو هم نه وایي چې ادرس دې ووایه، زه دې ته ناست یم. مړه په شپه خو دې کاناډا ارمان به مې پوره شي، مړه پش مړه شپه مړه به شمه خو دې کاناډا ارمان به مې پوره نه شي. مرسل مرسلین، ته دې کاناډا ارمان لرې؟ ساحله مه کوه داسې کارونه کنه. زه یې درلیږمه جرمني نه. یو ګوره داسې چلو کوئ چې وی کې خدایه، ادرس وایه، داسې چلو کوئ چې وی کې خدایه. یو جوړه چیرته ته ژوند کوې؟ مرسلینې که چی دې نوم ده، چیرته ژوند کوې؟ کاناډا خو داسې عادي شی ده، دستي دستي انډي واله ده، ښځو دپاره خو ډېر زر ده. چیرته ژوند کوې دا راته وایه. یو دانه خسته جوړه کالی د افغانستان چې د افغانستان بیرغ پکې سیده، د افغانستان دغه شی بیرغ پکې. دا کالیم ساحل راوړي وو. ساحل یاد ته سمیره کې اورده بودی؟ خسته د افغانستان جوړه دغه شی انډیواله، د افغانستان بیرغ پکې، او یو دانه لونګۍ، او یو دانه هم ښکلی د افغانستان بیرغ ورسره لیده. ظالمانو خو راولېږئ که نه، خلکو ته په زرهاو زرهاو توفې لېږئ، موږ ته خو یو جوړه کالي راولېږئ که نه ظالمانو. خانه مو د غنمو نه ډکه سه. خانه مو د غنمو نه ډکې سه. بیا سوایل یک دفعه، بیا یک زنگ بزن تو، بیا یک چند دقه گپ بزنیم تو. بیا سوایل کجا هستی او بچه؟ نکو روان نکو دیگه، بس است. دیر زیاده مننم، زم ډوډۍ خورم، کومینچونه مو خواږه دي، زه پوهېږم نورم دا کار استم. حسن آقا است؟ اگه حسن آقا باشه برش بگو که چطور استی. زه پوهېږم ډوډۍ وخورم، ډوډۍ ځکه پوهېږم تاسې در کار استم. خوب است، باز بر زنگ چند دفعه زدم، زنگ زدم هیچ نه ورداشتی. که ډوډۍ نه وروسته زما ته به وا، زه به رئیسمه، بیا به له خیره سره ګپ ولګو. که ونه و نوم انشاءالله ته سبا پورې زه ستاسو ولسکشر، ته سبا پورې تاسو نه اجازه غواړم. که خامخا په منځ کې راغلم زړه مې تنګ سو، پروا نه کوي که نه، تاسو نه اجازه غواړم. ښه وخت، تشکر.